Ну, да, пайсачика мы, да, дали пайси дир. Дир зят лака мужа азар фешкарак. А вот дали пайси сарачикам да дахал. Пурал масла. Да чаре, да топок, да мыли. Да ди, та сюда хеласи, да ди пашту накшиди. Зато мрвату си лайнаджу, лихпо и лаки, ватан, дяр, гонда, бадмаш, дали на хабарин. तो ग्रुपा जोर दी और मतलब की कब्जे लगे सबको कब्जे और दादा से यकीन हुआ नहीं कि दे दो खल को दो रही जा यो तकड़े से चोप वो लगा हुआ टूट चिकन जटी सुना चाहिए बोले हाँ दादा से लगे रत दादा पश्तो दादा नंग दादा तो दुश्मन नहीं थी मेरी जाए की दुश्मन नहीं दादा लिच दी दुगज दी दिने दी او دا چې کوم دا مستۍ مړی دي بنو چې مړی کېدل چې برېت ته راته تاو کړل او کور مخې ته مې تیر شل او دا دی وکړل ور مړې باندې زیات مجبورۍ حالت پدې کا و چې کله و پېدی چې بای ګمان ته مړ ما خر پي او دې کې سو باندې مړی دا خبرې چې کوم ما خپل مناسب باندې غړي چې زه وای ما چې کوم کوم و جوا ته باندې نمبر 1 نمبر 2 خبره دا ده چې دې لائن ډاډر چې کوم دا دا دې پولیس فریضه ده او پولیس دا کار دا چې دا فرض دا سي ادا کی ګور نن سبا کوم الکی ڈی پی ودا ګر چې ما یو شي شکایت وو هغه زیاتو به کړه وو رشید باخیر سره چې به ګنا وو مطلب دا دا چې چرسه پی واچو دلته په جړ چې واچو او خبره ماته شاته پته ولګی دا کني دا به هم نو وسلې امور دې لکی یو بهترین دی پیو دا ایماندار افسر دا ماشا الله چې چرته بدمعاش او ګونډو مطلب دا پناه یې کوي هغه دا پاره یو ترانه خو وایو دا زموږ مخ چې څنګه دې ترور دی پیو ګان تیر شل بیکار اس خا خلک کرپټ خلک او مطلب نه د بوزدی له خلق او هغه د چلور چې کوم تیر سره او ما به دا کتل سوري ما درته سره خدا مشران خانان الډر دا چوک نه خوشی چې زه ډی پیو خپک زه ډی سی خپک زه دا وایي چې شې پکو چې ټوبه چې ما دې ډیوټی نه کوي دې کریمینل مخنیوی نه کوي دې بدمعاش نه موزه او شریف بچکولې نه سي زه په باندې پیو چکو خپل کار وکړي او ما همیشه آی جی سیب تا چی منسٹر سیب تا چی چر تا می وطر سرلے دا ما دا خپل دی علاقی دی افسران پا والے سرا ما والا مو چچکڑے دا چی کل پر موکی ڈی سی او ڈی پی او بنا سو ما با پریس کانفرنس ہو کدا میڈیا کسان ناس تی او ما با اردو بیلے تی مورا تاسو پا دی ڈیوٹھائی او تاسو پا دی اگر مورا دا پارا چمانا نلری خو دا وجب وا چې مشران با چې مروت مشران ڈی پی او تا یو موټی سی ورته وای چې پیدا ولې راسي وطن چې کیږي سوال نه پیدا کیږي چې پولیس پر فارم ته وي دا کوم خبره اوس وی درېم خبره دا چې دا شکر دا نن زموږ د مروت یو منیسټر خوستان ایشام دین ابو الله خان ایشان خان سر ما کمپین چی میو جا شوری دلو و بیا نن میا بنا نه ملاقات مصروفیات دو را زیاد دی دو نیم کالا تیر سلن ملاقات کنه وصل او دیر هم دبا ده مجا مربطو منسٹر من دکو ایو فایدا فایدا گو را ایشان خان بلا فندو نراوڈر لیلا کیتا گر چی خپلی ها کیتا تو یکینا دبا درجی خو مربطو تا قرآن لیل کنه کنه منسٹر نوی یا دو اثر رسوخ نوی دا فرندو نه به هم موږ مېرو نو له هر را په نام چې مروت چې منیسټری او بیا داسې شاغلی کورنۍ نه نو زه چې کوم دا موږ مېلم دا نن په دې فنکشن چې او یقینا خیراج تحسین ورته پیش کوم خو ور سره دا خواست هم ورته کوم دا خواست هم ورته کوم چې دا مروت خانه چې کوم دا د سیف الله خاندان چې کوم دا وزنی خیلو خانان چی کم دی
دوگو پپن سیاست چی کوشش نکڑی ہوئی چی مجھے برخا ہر مربط ایسو تو برسو کہ آدھے مجھے بھی بخیر اسی مدا کہ دالی سر خیر پراتے دی کہ دالی پا مخیر دی کم کم کورون خاندانونا یا قبیلے چی پراتے دی مجھے دا سر ریکویسٹ کہوں ماں روڈونا دیر پری دی پس مجھے وقت کال کیے چی تو روڈونا چی کم دی مات دی گوڑ دی نورنگ مخی چی ہم دا اللہ نن تاسو شنوائی ہم ستا تا خبر ہم رسی دلے سی نو دا مجھے حال کو تا ہم لشکوٹی ہم دردانا غور سا تا ولی چی دا خلق دی سیف اللہ خاندان تا مربتو چو چو وار تا پگڑی پور سر کڑے دا دا کن دا او مطلب دا دا چی واحد یو خاندان دا چی آپ ذات پل جان چی وہ پاٹھائی دا دریم خبر دا کہ اوما او اگر خیر خبر ولی زبا اجازت گوڑا ما زمو کما سر چوک پاتا کے دے پاتا کور گوڑا ای خوزا آزر یما حسن شیر بندی خان تا میں پاس تا چی آدھ شیر ما تا میل مسلم مکر راکی ای دے تو دا خان ناس تا ماشاءاللہ دیکھو کشر زمانا مای والی سب سرا دا زمانو مل گیری دا او دیر خوشا لیم چی دا مربط مشران دلتا پا اسلام آباد چی او دا ټول تاسو ګوره ما دا شپږ پروګرامونه کړي وو یې مربتو دلته اسلام آباد چې یو فایو سټار هوټلو چې موږ کول او مطلب مې دا و چې دا ووینو دا ګوره وو داسې کېدې چې ما یې شام خانی مثال درک کړی چې ډای سال نه بعد مو ملاقات کیږي او کنن نه مې ملاقات شوه کېدې چې پنځه کالو بعد ملاقات سره کړي مطلب داسې موږ تاسو ملاقات هم داسې مطلب دا کچېره دا چارا غونډه وکړه سمیلا خانا تاو دے تا ٹیم تا دا کریڈیٹ جی ہمیشہ وہ سنگا تا پسی روانی والے چھے دا فنکشن وہ سی رائسو ہوئی نو او دا خلق ہوئی نو